السلام علیکم ملګرو زما کلی کوټی ګران فیسبوک پیج کې بیا په لاین باندې رولو په دې مقام چې کوم دی د خپل کوټی ګران کړي نه دی اډین روان شو او لاندې کوزی یو د خیر سره چکر وایو جوائنٹ شو امداد سنگ زید خٹک صاحب جوائنٹ شو افضل محمد قمر زمان ما جوائنٹ شو ٹولو تا ڈیر ڈیر دو سلامونا او کلی نمو یا روان شو رو جمع دی تلشتی مو نو مو ازا لان دی خوارا پوری با چکار رو ویو او توستا پا کی لج دو کلی ریکارڈنگ مو کو ٹولو ملگرو تا ڈیر ڈیر دو سلامونا کی نا رکا کی نا دو بری دو ماشاءاللہ چی کم دین نای ما یو میرټ ښه د پلار وګور ریحان ته چیرته روانې چیرته روانې پپ کیسی پپ کیسی ها دا مې روان کړې ده ځان سره او مازیګری ټیم ده بس روژه ماتی ته ټیم لش کم پاتې ده ما یې زه خواړه پورې به چکر ووایو او نن په کې جامع مسجد ترکانخیلو کې چې کوم دی نو د تفسیر القرآن چې کوم دی نو خاتمه مو دغه تاریخو پکې رولو نو هغې خاتم ریکارډنګ هم دلته تاسو ته مو یو وکړو تقریبا څه یوه نیمه ګینټه کوریج پکې مو یو وکړو ټولو ته ډېر ډېر دوا سلامونه ګپ شپ به لګوو دی خیر سره خیر دی وي خیر ګپ شپ به لګوو لاندې چې کوم دی نو زموږ د کوټی کلان روډ هم جوړ شو هغې کې به هم دته ریکارډنګ شوی وو او دا ملګري ما ته کومنټونه کوي خو په دې کې چا نو ما پاتې شوه نو خفه کېږې به نه ویلې چې د پله ډرایونګ هم کوو ریکارډنګ هم کوو تاسو کومنټونه ته هم ګورو عامر پټان پکې سلام وکړو وعلیکم السلام آصف ملنګ پکې سلام وکړو وعلیکم السلام آصف ملنګ صاحب او ټولو ملګرو ته چې څوک جوائن دی دغو سلامونه او د کلي مازدیګاري ټیم دی وایه چې بس مازدیګار وځي ختمیدو شو روژه ماتی در کم بودی ده کینا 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 او ایدی ویدیو مقصد ما ده او چه زراان شما ده کلی نه موزه تیم شتا ده توستا با چی کم ده اخپل ده کورتی کلان چی کم ده روڈ جوڑ شو ما یقی که با لج ریکارڈنگ ده تاو کوچه ده روڈ تر کم زه پوری جوڑ شو ای زلزین چی کم شروع کردی و تر شکوتا پوری آ روڈ خو چی کم ده نو آغا جوڑ شو و لکه دا پاتی و نو دای دا غده جوڑ کو استاسو بخپل دی زنه او وینه دغه ویو دا وره تک تور برند نیو هغه خبره چې کارپیټ روډ یو چو موټر سایکل ولا په ویلوډ دی دی زنه دا سٹارټ ته ان تر شاکو ته موږ مګبرې پوری نو موږ یو په ودنه دی خیر سره سوی مونه مخ کې په ودی ډیر ملګری لګه لوډ دی ریکارډینګ یې په دې کړه ده او مو یې جوړ را مو یې په خپل پیج کې چې کوم دی وچو دا دی زنه چپ لگا یدی دنه دینی دا سٹارٹ ده او دا روڑ خپلانم کو او زب رو رو سما چه توستا مکمل کوری یو کما یدی روڑ اولی سر دا غده ویده لکا خواه پا مزا مزا بسو گاب شاب بم لگو مفتی سیب جوین شو مفتی سیب تا دیر دیر دو سلامونا انور عثمانی سیب مفتی سیب کمر زمان سلام کوي او کمر زمان ما ټولو ته سلامونه او زه رور و تا سره به ګاپ هم لګوو او د روډ حالات هم دته شیم دغه دی نوی روډ جوړ شوی موږ کوټلی ګلان ته تر خواړه پورې راغلی دی د ان تر هغه پورې او بچی کینه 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 غورځې یعنی تیتی رولو او په دا لاندې ځایونو کې وګوره میلې دی پوره خلکو سټورونه اوس نه اډوانسو کې نیولي دي ځانونو ته یې چونې اچولي دي ځایونه یې ګیر کړي دي خدا رو بشوی دی روڈ اولی سرا روڈ چی کم ده دقا ده کمپلیت شو خپلان روڈ ده ملگری جی سوم را جوانت که جی او گوره دی پی ٹی آی گورنمنت که چی کم ده وابل انکلابی کرناما روڈ جوڑ شو و دا روڈ چی کم ده آن تر شاکوت مقبره پوری چی کم ده دا بده غصیوی مویا سو رو رو سو چی تر کم زی پوری جوڑ کرده وی تاستا با مویا دا کوریج کهو او یغې نه بعد چې کوم دی شاکوټ نه ولې تر زلزه پورې دا روډ دغسې جوړې کړو اوس ټیم نشته کنه هغه لکه مخکې به هم پکې لوډو تاسو ته به مو پکې ریکارډنګ کړی وو دینې دا پول چې کوم دی پول د پاسه زه روان یم او تاسو ته دا ریکارډنګ کوم نو
جواب زه تاسو ډیرو ملګرو ته پکې په دې وجه نه شم تیر کوی چې دلته کې کینه لکه ڈرائیونگ مونی میو گوڑی تم خیال کو روڈ تم گورو اور تو سو کمنٹ نم گورو اور بس صرف دا ہو کہ بس یہ ویڈیو آگا ہو لے پوچھ بھی ویڈیو انجوائے کہ وہی گورے دا گورا دا سو دایو پا بانے سو ما تیز رکھ لا شو نو پا دی کہ اس مجھتا دا نقصان ہم شتا چی دا دی موٹر سیکل والا دا گلے دا تو سو بخیال کرے ویچی سنگ پا دی موڑ کے تیز رتا ہو شو نو علاکہ نو کا روڈ تا تا جوڑ شو نو خلا شو گزارا خو کوا گورا دم رتیزے تس ضرورت ہے دغه سی وګړه رو رو صاف وګي نه به غرزی جی نه به د ایکسیډنٹ کیږي اس بنه کیږي ها ملګری ډیر جوائن دی موسرا او ټول ته مو یی درب نه ډیر ډیر دا سلامونه ا انا کته سکه یو اکبر حسین اکبر حسین مله دلاور ده او ارشد محمود دے ارشد محمود تے ڈیڑھ دے سلام حیات گل صاحب دے کینا لکا کینا ہارون محمد خان خٹک دے اغم کومنٹو کو شہزاد حسین دے وعلیکم السلام جی سوک چی مجھتا دو سلام راست دے ڈیرہ میرا بونی جانگیر دے ناروے نا گوری قیوم دے کدی نا گوری اوے ویسال جی کم دے گوری امبارک مشاہی جی عابد پٹھان انور عثمانی قمر زمان آصف ملنگا امیر پٹھان دا ٹول ارمان خٹک وقار حسین طاہر خٹک امیر رحمان افضل محمد امتیاز دا جوائن دے بس دو ویڈیو دا تا مویا لائف دے کینا لکا غرسی جی دی واجم شروع کلا جی دی روڈ حوالے سر مدت اپڈیٹ دیر کہو چی دی پی ٹی آئی گورنمنٹ کی جی کن دے ایو ابلا کرنامہ ہوشوا روڈ جوڑ شو پدی مونے کار لگا دیر وقت باندھو خو اس دغا دے پدی روجا کی سن اسا کار پکی ہوگو در دغا زی پوری دا دا مخ کی زی پوری جوڑ کردے دے بیا بودی خیر اسرا بیا بیا نور کار پا باندے مخ کی گئی او دا چی سنگی دی روڈ پوزیشن تا سوری دا آن تر شاکوٹ ناولی تر زلزے پوری دا روڈ دغا سے جوڑ شو میرا پکی دا ٹول زیون پکی رولو شاکوٹ نہ ہو لے تر زلزے پورے دو روڈ ادھر سے جوڑ کو آئے کہ لگا کور خاتم دے بس دی کہ دو دغزے پورے دو وغایا چول ہے اور نور کور پہ بنے فی الحال بند کر دو ہی نہیں نور بم کئی دی خیر اسرا نہیں بس دی دے پورے دو کمپلیٹ شو دے اور مخ کی نے دینا مخ کی جی گنے دو رفت ہے افضل محمد سلام کی دینا مخ کی رفت ہے لگا دو بجوڑی دی خیر اسرا نو تو صاحب دا ولی دو دا دیر ملگری جی کوم دے نو مانا لگا با ان باکس کے پاگے کی جی کوم دے میسج کے مو تر اوس دی جی تا جی کوم دے نو تپ کے پدی پیج بونی جی کوم دے نو اے پی ٹی آئی ورا گا دیر پگے اگا کہے لگا نیوز میوز ڈیر ویر گئے نو علاقہ نو پی ٹی آئی نیوز کو بس ایسا کبھی کم چھے کورو نے اکڑی دی وہ چھے تاسو گیلی کوئے نو تاسو کم مطلب دار ہے چھے حکومتو نا تیر دی نو ما تا خو پکی دغم را چانس نو ملو چھے تاسو حکومتو نا کی چھے صدہ سے کار شوئے وی چھے ما پکی دغا سے کوریج کڑے وی نو خبر ادا سیدہ چھے پی ٹی آئی دغا دا کورو نا کہی اور ایما پا پیچ کے کمی سال نیوز میز پی ٹی آئی والی سروی نو آگے کورو نا کہی آسے مجتم خوان نرگی چھے پروپیگنڈے پسے کہو نو ارے جی کوم نے پازول گیلے ملے کہی جی کنے تے دا غیر نو ال ایموج نیوز نہ کھے نو الا کا مطلب دار ہے جی اے تو سو نیوز او تو سو مطلب دار ہے جی کڑی سری جی مو یا پ نیوز پ شکل کیو تو جو جی صدا دے کر نو میں مو کڑی وے نو مو بے شک بالکل مو بے خجا ولا او بس دین دو مخ کی تر شکوٹا پوری دو روڈ نور کا چاد دو بجوڑی جی مو بے دے نہ ٹرن نو کو یا بو مخ کی لوڈ شورٹر مو کو ویرے شی بیا ٹیم کمی جی رو جمع دیدم نو بس خبر ادا سے دارون سے بجو گورا جی کما حق خبر وی آغا بکو حق خبر ادا دا جی موجودا جی کما پوٹی دا کورونا اکڑی دی کلش دی کڑیر دی کار رنگی دی کلو تا اپ لدپ لکلو تا کورونا کڑی دی اس چی مطلب پچاستر گی پٹی وی وائے نمانی مطلب دا چې هغه خپل ضمیر دی نه بې ایمانی که نه
نو موږ خو چې څه وینو ګورو دغه له تاسو سره باقاعده هغه په شکل کې دته شی وو د ریکارډینګ په شکل کې د ویډیو په شکل کې دته شی وو بس دې نه مو یې راپښو بس دو فل الکچا دی دو په جوړیږي صرف شروع یې هغه ځای نه کړي ده او تر دغه اسپاتول دا ګوټه پورې دا کار یې کړی دی دې نه مخکې به هم دو کېږي دا پوست تر شکوټه پورې دا سر ته بې رسۍ دی خیر سره کمر زمان مې چې د غلو نامې مه اخله نه ګوره نامې خو موږ نه اخلو خو لکه ما نه په کې بیا ګیلې کوي چې ته ایدی نیوز پی ټی آی ولا ډېر خیژې لکه خود بې خیژوم چې دغه کارونه یې راته کړي دي نو نه بې خیژوم زه خو صرف نه خیژوم ټول خلک یې خیژي نن په دې باندې څومره ګوډي خال مو تیر دي ټولو ریکارډینګونه کړي دي خیژولي دي فیسبوکونه ته یې خیژولي دي وقار حسین صاحب ماشاءالله ګډ جاب شبیر ډیره مننه وقار حسینه علامه تاسو هم خوشحاله لره او دا زه اسپتال ځای سره روان یم دی دې دنه چې کوم دی دا حفیظ الله دا کوم ځای پورې جوړ شوی دی دا روره دې زنهوالې دین دا پیس وینې دې زنهوالې تر آنه موږ تر خواړه پورې های سکوله پورې چې کوم دی لاندې خواړه پورې هغه ځای پورې دا جوړ شو او تاسو یې وګورې ښه ښایسته پلان روړې جوړ کړو دې نه مخکې به بیا جوړوي دی خیر سره خو اوس هلته پکې اختر ته شپې ورځې هم کمې شوې دوې درې ورځې دي تقریبا امید لرم چې په دغې کې بیې ختم هم کړي ایډ دلاور څنګه شبیر دا الحمدلله ټیک ټاک یو دلاوره ته څنګه اختر محمود صاحب جوین شو شیرعلی جوین شو شیرعلی ته ډېر ډېر دعا سلام او بله خبره دا ده چې دا کوم ملګري چې موږ یې د لایف ویډیو ګورې نو په دې خبره لږ ځان پوهېږي دا ډېر ملګري بیا موږ نه ګیله وکړي چې ته موږ یې نوم پکې نه اخلې نو مطلب دا ده چې مو ویډیو بنده شي لایف ویډیو بنده شي نو هغې نه بعد تاسو چې سټیم ویډیو بنده شي هغې نه بعد تاسو کومنټ وکړي نو بیا لکه چې ویډیو بنده شي بیا زه څنګه یې تاسو نامه پکې ولما او هغې ته پوس ګورئ چې زما کلی کوډ لیکلان از لایف مطلب دا شو چې دا اوس ویډیو جوړی ده او چې وز لایف شي نو هغې مطلب دا شو چې زما کلی کوډ لیکلان وز لایف مطلب دا شو چې دا ویډیو اوس بنده ده دا بس ریکارډ شوې ده ختمه شوې ده او از لایف چې وي نو هغه مطلب سټیل لګیا وي ویډیو نو دا ډېر دغې ته نه ګوري هغې بیا چې وز لایف شي ویډیو بنده شي بیا یې چې کنه ته مو یو کومنټ نه وایې ته مو یو نامه نه اخلي نو تاسو مهرباني وکړئ دغه صرف دغې خبرې ته سوچ کوئ چې زما کلی کوډ لیکنان از لایف نو وي نو هغې مطلب دا چې دا ویډیو جوړی ده او چې وز لایف شي نو هغې مطلب دا شو چې دا ویډیو ختمه شوې ده ته چې بیا مثال ما ویډیو بنده کړې وي هغې نه بعد ته ما ته کومنټ کوي نو ما ته خو بیا پاته نه لګي کنه سلمان عمر نورزاد گل ما جوین شو فرام الیزبری نا وی مو یاد ایر وای نیوز ریپورتر فرام الیزبری ای دا دیر دی خدا غلی خانجی خانه کده لارو پلوان دی و نورزاد گل ما او گوره کنم رود اچه گل چه بده ای مو یاد اغای خوار نوالی اغای های سکول زی نوالی تر دغا اسپتال زی پوری دا رود جور شو باز دغا اپدیت ما دا پکی دیر بو چه ایک آر انکلاوی کدم پی ٹی آی گورنمنٹ کی جانب سے پی کے بارا خٹک نامہ کے لیے کبیر خان جوین شو هغه تم ډیر ډیر دعا سلامونه محمد حسین یی چې ګوډ محمد حسین ته ډیر ډیر دعا سلامه او ټول ملګرو ته ایمو یی طرف نه ډیر ډیر دعا سلامونه نورزاد گل مې چې ویری ویری نایس او شاجی زبردست او ډیر ډیر مبارک شه خیر مبارک جی محمد عمران صاحب ملک خان کیرو هم جوین شو او دغه د اینې پرویز خټک بوټ خو کې لګېدلې ده دغې خو خیر وخت وشو ډېرو چې دا لګېدلې ده دا روډ یا نه وو لکه هغه شوی چې دا افتتاح یې کړي وه یو قسم ته دغه بوټ لګېدلې ده په دې ګوټ باندې نوشیرا سی این پرویز خټک صاحب اینډ ډاکټر عمران خټک تیتیرولو لکه تیتیرولو کې او دا وګوره دا ځوان هم ماتره ناست دی خبرې وکړه شبه شبه هلو تیتی کې روانې چی تر روانې ریحان رازیک صاحب ها دا په پل باندې روان یم خیبر خان جی څنګه چلې خیبر خان ته ډېر ډېر دعا سلامونه او صبدر علي
ویری نائس کبیر خان جی وڑی کی تی جی گنجیا محمد عمران جی مبارک اور نیو روڈ ان شاء اللہ نور کو نبم کی جی خیر اثرا صرف مود جلک یو قسم تھا ہائی لائٹ میں رہتا دی روڈ متعلق اپ ڈیٹ دیر کور بس فی الحال دو کور ہو شو ان شاء اللہ مخ کی بہتر شاکوٹا پورے دو راسی وہ شاکوٹ نہ ہو تر زلزے پورے دیا جو با کورا پورے عام دغا سے جوڑ شو دغا سے لکدی تا کورا دغا سے آگے بونے بوڑی چودو دی وہ آل تک خبر ادا نہ چل تک لائیو ویڈیو کور نہ کہی گنے عام عمدہ ریکارڈنگ کا بولو دغا خواڑ کیوں گورا خال گو جی کندے دکانداران اس نہ زنون تے زیون نہیں ہوری دی چونی لگا ناش کیا چا ہوری دی دا کوڑی دا گورے دا ایمیلی دے پورا ہاں ایمیلی دے پورا اس نہ زیون ایڈوانس کی دینی ایو مالا گیا دا موٹر سائیکل والا زون تے بگے ناش خماش خوائی کینا نہ کہ ورزی جی ہاں دولت حسین سلام کہی وعلیکم السلام جلال خان جلال خان تر ڈیر ڈیر دو سلامونا خیبر خان وسلامونا خوشحال اسی حیات گل صیب کلی چڑھئی جوڑا کا نہ آیا پوتے ان شاء اللہ کئی بدے خیر اثرا خوال دہ کے پاس اختر شفی ری زیرا کام شفی ان شاء اللہ آب کئی نصر اللہ خان جوائن دے جمشید علی دے سم پسوات کے روانی بالکل جی خیر اثرا روڈ جوڑ شو بس ویسے وہ گاڑا چپس فوت کی رہو نہیں بس یہ دینا بعد اس میں چڑھائی شوٹ رہا بس یہ رکھا خبر ہوگا کہ کہتا شبہ السلام علیکم شبہ خبر ہوگا السلام علیکم شبہ ویا تیتی سے شو تیتی تیتی تیت کی رہو نہیں ہاں تیتی کون دے تیتی کم دے تیتی لوڑو ہاں نو بس دغا دی خیر اسرا اپڈیٹ ہو وہ پنن ریس کی مویا موشپیشین ٹیم کے پا جامعہ مسجد ترکان خیلو کی وہ آل تک خاتم ہو دی تفسیر لکا دی ترجمے خاتم ہو دی مولانا شیرین فانی صاحب چی کم دے پا آغا پا نگرانے کے خاتم شروع آغا چی کم دے ستائیس آر کول چی کم دے ستائیس رمضان المبارک پورے خاتم بھی نو آ ویڈیو مویا کری دی کتلیم شے اسپیشلی آگے کے دوام شوی دا وہ مسافر ہوتم پا کے دوام شوی دا آ تو سو کتلیم شے مو پا پیج با نشتا دے ما کنا ہم تو سو کتل شے وہ ویلے چی موش پیشین ٹیم کے مویا آگ کوریج کڑے ہو نو بس پا کری کیو وہ خیر اصلا چی وزگار مدر اسی بودتا کوریج کرو جلال خان السلام علیکم وعلیکم السلام جلالا سردار علی خان سلام وعلیکم السلام سلامونا ماشاء اللہ ما پسی شوتا نا گوڑا روان دے لیر بویر کو پریر جو دا بیل دا آرن بیر پسی او بولو مسعود خان مسعود ما جوائن شو چی سو کوز جوائن دوے اگونا خلکا یو قسم تا دو ویڈیو تیرہ شوالا او بس کا بیا دو ویڈیو کتنا غوڑے مو پا دا پروفائل یو گورے زما کلے کوڈ لی گلان مانے دو ویڈیو خاص کر چی کم دے مویا دی روڈ والی سروا کم چی نوے روڈ جوڑ شو نظمی سوال کا سوک چانا دو ویڈیو می شوی بی آئی سٹارٹ نو گورے توستا بخپلا پاتا ہو لگی چی پا ویڈیو کی سری کوڈ شوی دی روڈ متعلق نور پورم روان دے خب اسو سال دا کی ریزی شپے کامی شوی اختر تا انشاءاللہ زیم چی کاؤس نور کور نکی جنی اختر نبات با نور گئی بس روجا موتی تو ٹیم کام دے کلی تر اور سی دو خپل شاکوٹا پوری تی دیو تقریبا لاس دی پاس او بجی دی او پاونی می پوری ازونو نگی خیر خیر دلدار رولو دلدار تے موی طرف نا ڈی ڈی دو سلامونا ز خوس آن لائن شما دلدار یی خو بس دار اور کان لائن شوی نو خیر دے موی ریکارڈ پ پروفائل کی پروت وی کتل شی ویڈیو او نری سار سارا دا تی ریجو بنڈی گوڑ سارا فضل رحمان صاحب سلام کہی وعلیکم السلام شکور رہون دے دغه ذاکر حیات سلامونه کہی دلدار سلام کہی حامد خان سلام کہی جلال خان ویری گڈ مسعود خان
سلامونه ټول ته وعليكم السلام کینه را کورونی ما کو سردار علی خان او بس نن دی خیر اس رستای سو روجا وای مو په کړي کی 22 چی 2017 تاریخ او نن چې کوم نه په کول کې ټول کې لوی ریس تر ریس چې ورته ای نو 22 جون وی اتیر شو او بس اوس تقریبا جمعوتی ته 15 منټ پاتې دي جے پی خان ٹاپے کیا لپ واڑا کو تو مر جاوے تسی کدھر ہو غائب ہون ممان انشاء جو ہیں جو ممان تا سلامونا او دو ابل رزمو دا تای دیزے ویڈیو مکڑی و دو اگر ڈیرون دے چی ای پی ٹی آئی گورنمنٹ کی دو یونین کونسل پس تا فنڈ را گلے ہو دو موج دے پورا جی کم دے دو زیم سپو کو دل تے غاٹ غاٹ گوڑی رو وستی ہو و جی کم دے آغای او بلگا دو زیم سپو کو ٹھو تو سلامونا افضل خان سگ میں چالے پدونو دا ٹھیک ہے وقتی تو وہ چ ارشد تا ویر شاہ او ارشد نہ سٹارٹ ویڈیو مو ارشد نہ کڑیوا آ قتل چھ تا ویڈیو او در خیر ٹیک بدی کم پکی بیو ویڈیو او گورا او سویل اختر سیب جوائن شو افضل خان سلامونا کی وعلیکم السلام دا روڈ خو ډیر خراب دے بالکل جی رو اکری روڈ ډیر خراب دے سید غفور کا جوائن شو او سید غفور کا ډیر ډیر دا سلامونا ممان شاپ کی سلام کی خیر شاہ بھائی سنگ رورا ٹھیک ہے کنا بس روجا موتی تدا کا تقریباً سمرا 15 منٹ اس تقریباً 14 منٹ پہنتی تھی اور اور سیدھو دوست ہم پکی دج ریکارڈنگ کو دے روڈ متعلق ویڈیو میں دتاؤ گا جے روڈ جوڑ شو نو اس ماشاء اللہ گزورا ہوگی تیترو لو لکھو تیترو لو ابرا تیترو لینی پکا دی نو ستینی ہاں سید غفور کا تر ڈیڑھ دو سلام سلام ٹول ہوتا وعلیکم السلام سید غفور کا سنگی ٹھیک ہے امید ہے کہ شب ہوئے روح جوڑ ہوئے بس ہی مجھ دگا دے 27 وروجا 13 شوا مشوام تو ٹیم کام دے سکے سی سو ودرا ودرا دل ترا شا پس دون دا نوستے حال تا ودرا دو دو گوڑے بوزی سا دو وڑی کے بوز رو شا تپری دل ری دو دے لگو افضل خان سام پہ کارپیٹ روان ہو ڈیر شر روڈ جوڑ ہو ماشاء اللہ بالکل جی نو بس دگا دے ارشد دو دے خا وقتی دی ہو روشا لگا نو صاحب مائکو مائکو بے جوڑی مڑا دگا دی پلا روشا چی آپ لبایا دیدامی دے تال دے جاج ہو دب خیر شا سو دی اگٹی دارا تو ویا دیدامی دے چا سو تو ریزی سو گٹی دی پلا روشا دل تا روشا چی علانا پتا نیوی کنا او علانا بے سنگی پتای پچی سو روکے خاتل دل تا ودرا کنا آل تا سکے آل تا خالک تیری ری پچی سو روکے خادا او گورا پزلونو دا گورا یو خود موت ہوئی موت گون رو والا پدے خپل پیچ کی نو خبر ادا سی دا چی یو منٹ ودرا ودرا یو منٹ چی دا تو سی چی دوا مرچا کی دی وڑو نو خبر ہے مودا
ته چم شلګه به دوکار خبره به زکه ته تاو کچی خلکو ته راو ولا کنه لکه داز خلکو ته شو ما چې توسي وګوره چې لګه شاخورکا شو بعد توسي بیل کې کنه چې شش کوب دې کې بعد کوب دې افضل خانی جی خیر چرشه ده پون نه راخلی جی ټلیفون نه راخلی ویری دا ته ټلیفون چې راو وای می غریبانو غمونه سوک نه کوي او لکه مرچکی خوراک سابوت خلوات پوری چکار و ما پیدل سما کنه مو بوزا نه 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 گوش است نه تو تو پای بده چې خاص ته راو بوزا همین خرص کلو کنه بس دې دوه ورځې تو تو پای بو نه کور کې میو دیش کنه لو من بس خاص کلو دې روجی ته خلک په میو باندې پاس کې مې شبیره باندې دا کلا کنه راو ده چې نو گاپ کې وډو دې ټیټ پوس عین دلدار په کې چې د سنگ برا خې دې کچ دوه مرچکی دې کوی دې ویلا دلدار تر بورا غمونه ما کا شبیر خو سلیمان سلام کی لکت علی سلام کی سویل اختر وخندی دوی جی ایلی بیلی دوا مرچکی دیر کن ساجد جوین ده او مانو دادا سلام کی مانو مانو چی کم ده مانو و علیکم سلام او سنگی زوید سنگی ده اخبر شی وسیم اقبال ده و می وسیم ده ده ملک سی بل بس دیر ملگری جوین دی مرحبا وعلیکم السلام می طرف نا پوچھ حامد خان علام ابوت ستا می سرا او بس لاس منٹ روجی مو دی پوتی او می خوب کی خپل کور کولو بس ارشد یو تا پوز دنا کوما خاطر خټک پکې سلام کړه ده خان پرتګال نا خیر ارون محمد او ارمان علی صاحب سلامونه کړي د ډېر ملګری ما نو ودر دلته به موته کیدا څه خبره ده شهره سشتا او شهره بس ته څه کیرو جاموته وکړو څه دې وکړ شه بعد دې سويږي خداره ته وای چې دې کیمرې په سترګو باندې لایب مخامخ وای چې سوروجې دې وخوړي یرا چې سپو سپو باندې خبره شي کنه نو ایمان ان ستای سرجاده الا ته بو جواب دې کوم ها ډېرو غاټو غاټو سنډاګونو وخوړلې تو نه دی خوړلې ماته زه ته وګورم اخې ته وګورم کنه نو زه ډېر خوشاله شم چې را لا پوک شکریا ما ادا کلا او پریز دې قیمت بالا ته جواب دې به ودو مې 27 روزاله ایوا مې نه دا خوړې دي دې شي چې وا او خرزه کوي ویلې به خوړې کیمرا غري کنه ا بیل خبره شو ا بیل ساجد سلام کو ایاز محمد سلام نه دي محمد سلیمان سلام کوي عدنان او اوس خان سلام کوي خاله کوي دې مطلب دا شو چې تو نه دی خوړې دي ک په سټه روغه نو په شورت کټ یې نو د سي پډو کې اسماعیل خلو دې راتو کله خبره پر سره ذکر ته وی چې کنه چې لکه صحیح په مطلب باندې بنلم پوښ ا ګیلمن سلام کوي ها خیر ګیلمن اختر جان آسی دغه ته مخلي کې بل خبره ده نه لایف کې ما ښه ټور خره گاوري کنه او دا دا دی چې کی چاوي دي دکان دی کلو کړه لکه پرشته خدار ته وای او دا انور چې کوم ده خو ډیر پرش پرش راوځي یاره یی کنه کی پښلمې کوي نور ته نه بار نه مې په زو خو سي ګرځم نه چې کنه یاره ټوپ کو ته روجاشتا کنهشته ده ا سړی خپل کور ده مورور ده خو ارو نه جدا درويږي کدو و کدو اغه دې چټلینو پټ لوري چې واښې د تکیمې په خیرونو ته بنوستو په خیرونو به تاسو سره کوو نو دسي خو ته یو ملګری یو دسي خو صبر وکړه دسي خو ته یو ملګری 24 غنټې د سګې یوه ته مې عمران چې کوم عمران موشته کیری هر په خوشاله ما چې ولایت ته په خیر خیر سورې سیدل او ته نه دی حالات دی روغ جوړ لري او مې یو دوست شو وخت مو ستې شو کله مو جګړه را کله مو خبره مو صحیح شولا وازکه لوړو چیرو جاوه او بس لکه علی راغله او بس چې څوک ته پلیر ورو دوه غاسه او ملويدو چې څوک نو بس هغه ته مو طرف نه بس یلیو چې کړی ته ته بیا چې ډالر لوګه نه نو ته مو ته یلی ته ټولو ته یم چې عمران مو ته یلیو چې راکنه څوک نه پوتی بیا هغه ته وی چې لکه زلوړو مې مو طرف نه ودوې شبیره دماغ مې خوړو سم نه نه او بس نو ته ګوره ابراخه خو دې رونه کله نه په کار خو دار زولم چې په خاصه خایو کور وګوره دې یو کور وګه په کور خو دا و چې لکه په دې لای ویډیو کې د موټر کړی به خیر چې ویډیو باندې بیا به ډیر نه پسه خستی وي شبیره ته څه کې مونږ پیسې ما خلا کنه چې ما په مشومه هغه جوان کدي نه دی نو چې ما په مشومه سټاو کټي جوان د خبره چې ما پیسې ته تور کیږي پوه شو چې څه هر شي ته مې جوړ کیږي روکا ما په دم سخت او ګټه دی او ته بنار ما خلې زاورسته بده منې رانی شکینو ما تسلیم دوکان زاین دلدار چې برخه ډیر نه کلا بای بای خزا لوړ شدا څنګه لکه ملک صاحب بس دال کون روو تو بس لا دی ولی د زکا خزه
محمد علی پکې رولو ها ها ولکه زر روپیه ته نواله نو لوړ وتښتېدو فرارونه مې کامیاب شو. افضل خان د دا بس لوړ واغلې نه وینې بس دونګونه وایي ته بهږه په سپرینګونه یې تړلي لوندې په دونګونو روان دی پوه شوې. بس دغه دی ماشوم ته ټیم راکام شو ازان ته سجو بابو الکه حمید موبایل دی صحیح شو کنه بس هغې کې تا نه لږ معمولي غوندې کې هغه و پکې شب الکه اوبره تی شه کنه اکسلیټر ویرکه اکسلیټر ویرکه کنه دغه ته چې اکسلیټر ویرکه را تی شه کنه ارنډ پکې وایا یاره که سپو ده ته وږي خو نن موږ هم یو ډېر ستره ریز به کنه بایس جونو تژي کړي وو وږي کړي وو ستریږي که اوس کمیږي نن ستره وه ده موزغه کور پریشلی دی خیر دی جوان هغه د دلدار دی ناستې او هغه مختار ګل صاحب دی حمید دغه دی او دلدار بس وروره نور کلیوالاو ته ټولو ته ډېر ډېر دعاو سلام او روژه ماتي ټیم دی او بس دعا به درته کوو چې الله تعالی مو روغ جوړ همیشه د پاسه امین ډېره مهربانه دا څو کنه بس داسې وځو کنه په لاره به تر هغه دی پورې لایو ویډیو وکړو ګپ شپ ونه بګې نانو بابا لور دې شه موته کړو دې نورې شو دې وګټي پر بس چې سن اسید څه کیس ماتر بس نه موږ به کې براخه نه کیږي ویل نه کیږي آی وته مو وی لورو آی وته مو وی لورو ای چې پچی سو دې کا سو می وګټي ارشد تا نو مې زا کنه مو یو براخه پکې ای چې تو وخت دې دوا مرچکی خستې و درځي مو دا وړې راټه براخه راوګه الکه دلدار ای چې قیوم د تواکنواز او حمید ته مې ډېر ډېر د سلام سلام دلدار سلام موږ طرف نه د سلام دلدار مې طرف نه د سلام او به دا غلی په دې باندې شارټ کټ بو سوز یال ته خیرات را او استاد عمر غفور هم رولو جیره جیره تر ټولو چه شي چا پټون خو دې کړی وو چه شي آی هغه دې کورونا پیټ دی کنه بیا کورونا پیټ ها او زه کورونا هغه عمران پټون راچو دی چې دا ویره په پیج کې مړه ده محمد علی پکې سلام کوي ها ای شو سلام مشرب شوکت کزوی او تیمور پکې سلام کوي او از غر خټه کې مو یور پکې جوائنټ سلام کوي او اختر زمان ما پکې سلام کوي ها اختر زمان ما علیکم سلام ماما څنګه ټیکی ماما ته بیا غلی خو موږ سره بیا نه ویلو شوی او ان شاء الله ملوي جو به خیر سره او استاد عمر غفور هم دغه رولو نه نه جوړ ډیر گاډ واټ کړي ها نن هم ډیر گاډ واټ کړي نن ریس تر و مړه بای جون وا عمران پکې جوائن شوی جگنواز او عبد القیوم ته سلام وعلیکم السلام ټول ته موږ طرف نه ټول ته دوا سلام عمران ته دوا سلام وعلیکم برک شه رښتیا ویره ختم دی حفیظ قرآن شو او ډیر ډیر مبارک شه تاسو ټول په امره ده ها او ماما یی چې اختر زمان مې چې سون وی ویل میټ افټر ان شاء الله ماما سه خدمت وی وره تبیدار وی لشي سمنده ټوپی علامه خوشاله لره او بسوز بده نمو یی اجازهات غوړو او د لا پامان ټول سفر ته دا وسنو بیا به بنوی کلیپ سره بیا زیری جو تر هغه پورې الله حافظ الله پامان.